بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان, زے محمد سرور او تاسو غری ٹیکنیکل مسرو یوٹیوب چینل. دوستان تاسو دا ویڈیو کتل چې دا څنګه ما جوړ کړو, نو که تاسو هم غواړئ چې خپل تصویرونه څخه تاسو دا سی پروفیشنل خکلی ویڈیو جوړ کړی, نو تاسو دا ویڈیو تر اخره پورې وګورئ. کوم ویڈیو خوښ شو نو لایک کړئ, له خپل ملګرو سره لازمي شیئر کړئ. نو دې لپاره به تاسو د کاین ماسټر اپلیکیشن لیدلې وي, چیرته مو اوریدلې وي د نوم. نو که تاسو دا کاین ماسټر اپلیکیشن لمخ کې وي نو ډېر ښه خبر ده, او که تاسو نه وي نو لینک ډسکرپشن کې دی, تاسو ډسکرپشن نه په اسانۍ سره دا اپلیکیشن ډاؤنلوډ کولی شئ. بیا چې کله تاسو ډاؤنلوډ کړو بیا تاسو کلاو کوئ, دا اپلیکیشن چې کله تاسو کلاو کوئ نو بیا تاسو ته داسې انټرفیس راځي. دلته کې تاسو دا آپشن ښکاري دا جمع نشان, تاسو په دې باندې کلیک کړو. دا چې کله کلیک کړو بیا تاسو ته د دې سایز ښایي چې تاسو څومره څه کې جوړو, نو موږ به په دې فل سکرین کو تاسو ته ښکاري دا آپشن. په دې اول آپشن باندې به تاسو کلیک کړئ. په دې چې کله تاسو کلیک وکړو نو بیا به تاسو لږ انتظار ورته وکړي, دا لمونږ سره دا دا کلاو شو. نو لږ انتظار تاسو دې تاسو ښکاري دا آپشن میډیا, تاسو ته اور آپشن دا پورته آپشن میډیا آپشن تاسو کړي. په دې میډیا آپشن به تاسو کلیک وکړي. د چې کله تاسو کلیک وکړو دلته کې به تاسو بیا بیکګراؤنډ باندې کلیک کړئ. بیکګراؤنډ باندې چې کله کلیک وکړو دلته کې به تاسو یو بیکګراؤنډ پکې راواخلئ. دا ما دا بیکګراؤنډ پکې راواخلو, دا به تاسو دې سایز لږ غټ کړئ. هم دومره به غټ کې څومره چې تاسو ویډیو جوړ غواړئ, نو ما دومره کړو. بیا ټیکنیشن باندې کلیک وکړي او د دې سر ته به راشي, بیا په دې لیر آپشن باندې کلیک وکړي, او بیا په دې اول آپشن ایمیج باندې کلیک وکړي. په دې چې کله کلیک وکړو نو بیا به تاسو دلته کې دا وال پیپر پکې راواخلئ. دا وال پیپر لینک هم تاسو په ډسکرپشن کې ملاوېدای شي, تاسو ډسکرپشن دا وال پیپر ډاؤنلوډ کولی شئ. دا چې کله تاسو په کلیک راواخلو نو بیا دلته تاسو دا د مین آپشن تاسو خیر, په دې باندې تاسو کلیک کړئ, او بیا په دې سیټ دا اول آپشن باندې کلیک وکړي. دا به فل سکرین کې بیا به ټیکنیشن باندې کلیک وکړي, او بیا به دا وال پیپر باندې کلیک وکړي, او د دې سرچ کوم دی دا به تاسو لږ غټ کړي. دومره بیا غټ کړي څومره چې تاسو دا بیکګراؤنډ مخکې کړی وي. بیا به تاسو دې اول سر ته راشئ, بیا په دې لیر آپشن کلیک وکړي, او بیا به که تاسو سره بل کوئ انمیشن وي نو هغه کې دلته کې میډیا آپشن درکوي. دلته کې میډیا امیج آپشن چاري وي, تاسو په دې اول آپشن باندې کلیک وکړي. نو بیا به تاسو دلته کې تصویر پکې راواخلئ. نو لږ انتظار ورته وکړو. دلته کې دا یو تصویر دی ما جوړ کړی دی, دا تصویر ما پکې راواخلو. او دغه که تاسو غواړئ چې دا تصویر ما داسې جوړ کړی دی, دغه لو چې په دې لو باندې کوم دا زه ولاړ یم په دې باندې, نو دغه لینک هم تاسو ډسکرپشن کې زه در کوم. تاسو ډسکرپشن دغه لو او دا بل بیکګراؤنډ چې کوم تصویر دا تاسو ډسکرپشن ډاؤنلوډ کولی شئ. نو دا تاسو په پکسلیپ اپلیکیشن کې بیا دا جوړولی شئ. هغه تاسو څنګه جوړي هغه به که تاسو ته طریقه معلومي وو ډېره ښه ده. طریقه دلته دا ده چې تاسو دغه تصویر چې کوم ډاؤنلوډ کړو دا ډسکرپشن نه, بیا به تاسو دغه تصویر پکسلیپ اپلیکیشن ته ور وړئ. هلته کې بیا تاسو دا بیکګراؤنډ تصویر د خپل تصویر تاسو به داسې یو تصویر واخلئ چې تاسو پوره پکې ښکاري. داسې تصویر چې کله تاسو واخیستل نو به تاسو دې تصویر نه به بیکګراؤنډ ختم کړي. تصویر نه بیکګراؤنډ ختمولو ویډیو زما په چینل کې شته, تاسو چینل ته کتای شئ. په ډېر اسانه طریقه سره تاسو تصویر نه بیکګراؤنډ لرې کولی شئ. نو تاسو تصویر نه چې بیکګراؤنډ لرې کړو بیا تاسو پکسلیپ اپلیکیشن کې دا جوړولی شئ, پکسل آرټ کې اپلیکیشن کې هم دا جوړولی شئ. نو که تاسو غواړئ چې مونږ ته دا طریقه نه مونږ, که تاسو غواړئ چې مونږ له ویډیو جوړ کړو بیا تاسو ما ته لاندې کمنټ کې ولیکئ چې مونږ ته روانه ویډیو کې دا طریقه وښیئ. نو انشاءالله تاسو ته روانه ویډیو کې طریقه ښیم دي چې تاسو داسې لو څنګه په دې باندې تاسو څنګه درېدلی شئ, او تاسو تصویر نه بیکګراؤنډ څنګه ختمولی شئ. تاسو که غواړئ تاسو ته طریقه نه مانم تاسو مونږ ته کمنټ کې لازمي ووایئ. دا چې کله تاسو داسې جوړ کړو روان مشتو پکې نو بیا به تاسو دې سایز هم دومره غټ کړي څومره چې تاسو دا بیکګراؤنډ غټ کړی وي. دومره چې مکړي بیا به ټیکنیشن باندې کلیک وکړي, او بیا به تاسو په دا تصویر باندې کلیک وکړي. تصویر باندې چې کله کلیک کړو بیا به تاسو داسې ورکوټه کوي دا تصویر دلته تاسو بیا داسې ورکوټه کوي, او بیا به راواخلئ. دلته کې بیا داسې ولګوئ, دلته بیا تاسو کېږدئ. دلته چې کله تاسو کېښودو نو بیا تاسو سیټ دا چابۍ نشان خیری تاسو خیری ده چابۍ نشان. په دې چابۍ نشان باندې به تاسو کلیک کوي, او بیا به تاسو داسې ویډیو لږ شان مخکې بوځئ. داسې شپږ اووه سیکنډه به تاسو یا لس سیکنډه تاسو مخکې بوځئ. تاسو مخکې کړئ بیا به تاسو دا تصویر داسې غټ کړئ. تصویر به تاسو داسې غټ کړئ, او بیا به راواخلئ. دلته کې په دې مینځ کې داسې داسې طریقې سره داسې کېږدي چې همدا کېښودو بیا به ټیکنیشن باندې کلیک وکړي, او بیا لیر باندې کلیک وکړي, او بیا میډیا یا امیج آپشن باندې کلیک وکړي, او بیا یو بل تصویر پکې راواخلئ کوم تصویر چې هم تاسو غواړئ. نو ما دلته کې دا پکې راخیستی. دغه لو دا کوم چې رنګ دی دې رنګ هم تاسو کلر هم تاسو چینج کولی شئ په پکسلیپ اپلیکیشن کې. نو دا چې کله تاسو پکې راواخلو نو بیا به تاسو لاندې راشئ. دلته کې به دا تصویر باندې به کلیک وکړي, او د دې سایز به تاسو دومره غټ کړئ څومره چې دا بیکګراؤنډ او بل تصویر وي. نو بیا به تاسو دې تصویر د اول سر ته راشئ. دلته کې به تاسو راشئ. دلته چې کله تاسو راغلئ نو بیا به تاسو دا تصویر واخلئ. دلته کې به داسې دلته کېږدئ.
دا به تاسو داسې لاندې کې دلته کې لاندې به تاسو داسې دلته دننه کوي، هغې نه بعد بیا تاسو چا به نشان باندې کلیک وکړي او بیا به تاسو لږ شان ویډیو مخکې کړي، لږ به ویډیو مخکې بوځي او بیا به دا تصویر داسې راواخلئ دلته کې، دلته به تاسو دلته داسې کېږي کنه دا کې خود بیا ټیک نشان باندې کلیک وکړي او بیا لیر باندې کلیک وکړي بیا ایمیج اپشن باندې کلیک وکړي بیا یو بل تصویر پکې راواخلئ کوم تصویر چې تاسو غواړئ. نو که دغه تصویر غواړي تاسو دغه پکې راواخلئ، نو زه پکې دا رقم دا ما پکې راواخلو، نو دلته کې به تاسو دا بیا داسې سایډ ته کړئ، دلته کې تاسو لږ غټ کړئ دې سره داسې برابر کېږدئ او د هغې نه بعد بیا تاسو دا دلته کې داسې کېږدئ د سایډ سره تاسو دلته پټ کېږدئ او د هغې نه مخکې به د سایز هم تاسو غټ کړئ څومره چې او نور وي د سایز چې کله غټ کړو بیا به تاسو د اول سر ته راشئ تصویر باندې مې کلیک وکړئ او بیا به د سایډ ته چابۍ نشان بیا به د چابۍ نشان باندې مې کلیک کړئ او بیا به تاسو ویډیو لږ شان مخکې کړئ، ویډیو چې لږ شان مخکې کړئ بیا به تاسو دا تصویر داسې راواخلئ او د نور تصویر سره به تاسو دلته کې داسې برابر کېږدئ. دا چې کله کې خودلو بیا ټیک نشان باندې کلیک وکړئ بیا په دغه ځای باندې بیا تاسو پلیر باندې کلیک وکړئ او بیا ایمیج ایمیډ اپشن باندې به کلیک وکړئ او بیا به تاسو دا یو ګل پکې راواخلئ، دغه لینک به تاسو په ډسکرپشن کې ملاو شي، تاسو ډسکرپشن نه دا هم ډاونلوډ کولی شئ. دا چې تاسو پکې راواخلئ بیا به تاسو دا دلته کې داسې ولګوئ او د دې سایز هم تاسو لغټ کړئ څومره چې هغه وي، نو د سایز ما دا د غټ کړو بیا تاسو به دا تصویر باندې کلیک وکړئ په دې اپشن په دې چلته بیا تاسو دا درې اپشن اندر کې دلته تاسو ښکاري او ویرل انیمیشن تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، چې کله کلیک وکړو دلته کې به تاسو دغه سټایل پکې ورکړئ تاسو ښکاري چې دا داسې راځي. دا چې کله دغه سټایل پکې وکړو بیا ټیک نشان باندې کلیک وکړئ، ټیک نشان باندې کله کلیک وکړو نو بیا که تاسو غواړئ چې دغه ویډیو سره تاسو یو آډیو ولګوئ میوزیک گانا یا سونګ بل څه تاسو پکې ولګوئ نو سایټ ته تاسو د آډیو اپشن ښکاري، په دا آډیو اپشن به تاسو کلیک کړئ، په دې چې کله کلیک وکړو دلته کې به تاسو هغه فولډر کولاو کوئ کوم چې تاسو میوزیک پکې وي، نو دلته ما سره نو کاپی رایټ میوزیک دلته شته زه هغه یو پکې رخلم، نو ساس چې کوم یو خوښ وي تاسو صرف هغه باندې کلیک وکړئ، دا چې کلیک وکړو نو دلته کې سایټ ته تاسو دا جمع نشان تاسو ته ښکاري، په دې جمع نشان په دې چې کله تاسو کلیک وکړو بیا به تاسو په دې ټیک نشان باندې کلیک وکړئ، په دې چې کله کلیک وکړو نو دغه آډیو چې کومه دا زمونږ د ویډیو سره ولګېده، نو دا چې که دا آډیو ستاسو د ویډیو نه اوږده وي نو بیا به تاسو په دغه آډیو باندې کلیک وکړئ او دلته لږ لاندې به راشي دلته کې تاسو دا آپشن درکوي په دې کلیک کوي او دا به تاسو د دې سایټ نه تاسو کټ کړئ، دا چې کله کټ کړو نو دا زمونږ ویډیو تیار شوه، زه ستاسو ته پلی کوم تاسو یې وګورئ چې زمونږ ویډیو څنګه جوړه شوه. خځې نو تاسو کتله دا زموږ ویډیو دا دی مکمله جوړه شوه، نو بیا به تاسو سی کول لپاره تاسو ته سایټ دا شیر اپشن تاسو خیری، په دغه شیر اپشن باندې به تاسو کلیک کړئ، په دې چې کلم تاسو کلیک وکړو دلته کې بیا تاسو دا لاندې ایکسپورټ اپشن درکوي تاسو خیری، په دې ایکسپورټ اپشن چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دا لږ ټیم اخلي، نو دغه ویډیو اوس به زموږ د موبایل په ګیلر کې سیو شي. نو دا نننۍ ویډیو امید لرم چې ستاسو به خوښه شوې، که مو خوښه شوې نو لایک یې کړئ، له خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او کوم تر اوسه پورې زموږ د ټیکنیکل مسرو یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ دغه چینل دا سره سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې نګټینشن آل باندې کلیک وکړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو پورې رسیږي. تر بلې ویډیو پرې په لوی الله سپارم، په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.